بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن شنبه د روان مریض کال د کب سری رښتمه او د 2020 میلادي کال د مارچ 14مه د مهمو خبرونو سرټکی. د کرونا ویروس مثبتو پیښو کې زیاتوالی او د وري تر پایه د ښوونیزو مؤسسو رخصتي. تعداد مجموعي واقعات مثبت ویروس کرونا به 11 واقعه میرسید. د بندي طالبانو خوشی کولو لپاره د ملي امنیت شورا کړنلاره. طالبان با این مسئله و با این شیوه و با این شرایط و با این قیود زمانی رهایی بندیان را رد کرد. د حکومت د مرکچی پلاوی په ترکیب د کار دوام. نړۍ کې د کرونا وایرس د ګواښ پراختیا. او د اوبو د تنظیم ادارې لخوا له خصوصي سکتر سره د لسګونو پروژو د تطبیق تړونونه. د خبري پروګرام په هممهاله توګه په آریانانیوز، آریانا او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. هېواد کې د کرونا وایرس د اخته کسانو شمیر 11 ته ورسېد. د عامې روغتیا وزارت وایي په هرات، سمنګان، بلخ، کاپیسا کې یوه مثبته پیښه ثبت شوې ده. په همدې حال کې ولسي جرګه کې د لویدیځو ولایتونو استازي وایي له ایرانه په پراخ ډول د کډوالو بیرته راستنېدنه د اندېښنې وړ ده. د دوی په وینا که د هېواد پولو کې د قرنطین بهیر عملي نه شي، دا ویروس با نورو ولایتونو ته هم پراخ شي. د عامې روغتیا وزارت تازه شمېرې ښیي چې په کرونا ویروس د اخته کسانو شمېر اوس هېواد کې 11 ته ورسېد. د عامې روغتیا وزارت په وینا په دې ویروس د اخته کسانو شمېر 11 ته ورسېد. هرات کې شپږ، سمنګان کې درې، بلخ کې یوه، کاپیسا کې یوه مثبتې پیښې ثبت شوي. تر څېړنې لاندې 191 مشکوکې پیښې. مثبت موارد 11، منفي موارد 180، تر څېړنې لاندې موارد 240. اخیرا 4 رویداد مثبت ویروس کرونا یا کووید 19 در ولایت های هرات، کاپیسا، بلخ و سمنگان به ثبت رسید. تعداد مجموعی واقعات مثبت ویروس کرونا به 11 واقعه می رسد. په همدې حال کې په کرونا ویروس د اخته کسانو په شمېر کې له زیاتوالي سره هممهال ولسي جرګه کې د لویدیځو ولایتونو استازي اندېښمن دي. دوی وایي وروستیو 4 ورځو کې له ایران څخه باندې 8000 افغانان ایران ته اړول شوي او نورو ولایتونو ته تللي دي. برنامه مدونی برای مقابله با کرونا در افغانستان وجود نداره و متاسفانه بیشترین موارد مثبت تاکنون در هرات بوده. در 4 روز گذشته، تنها در 4 روز گذشته 37000 نفر از ایران وارد هرات شده. هر عجل باید سیار کمپون پا براندوری که جورسی او استخدام در پرسونال اضافی، خریداری در ادویجات بدون در تدارکاتو سری تروسه بسته ایرات ولایت ته یو موټر دوه رسېدلی ده. په دا دوغندې نفوس چې 4 میلیونه نفوس ستا او بسته او ځان په دربار نیسي. په ولسي جرګه کې د لویدیځو ولایتونو استازي ټینګار کوي چې حکومت مکلف دی چې د کرونا ویروس په وړاندې د مبارزې لپاره عملي کړنلاره تر لاس لاندې ونیسي، پرته له دې به دا ناروغي لا زیاته پراخه شي. خواهشمند هستیم که هر چه زودتر باید از هر گونه وقایه باید اینا برخوردار بشن، از این جلوگیری بشه. دیروز 5925 نفر از مرز میلک جمهوری اسلامی ایران وارد افغانستان شده. کوجه هیچ امکانات برای تست زیان وجود نداره، برای قرنطینه وجود نداره. ولسی جرګه د یکشنبې په ورځ خپلې فوقالعاده ناستې ته د کابینه شپږ وزیران ورغواړي څو د کرونا په وړاندې د مبارزې لارې چارې پکې وڅېړي. په ورته وخت کې ټولې دولتي او خصوصي تعلیمي مؤسسې د 1999 کال د وري تر 10مې رخصت شوې. د ولسمشر جګپړی سلاحکار وحید عمر وایي د عامې روغتیا، پوهنې، لوړ زده کړو او اطلاعاتو او فرهنګ وزارتونو د ګډ وړاندیز او د ولسمشر له منظورۍ وروسته یې دغه پرېکړه کړې ده. د وري یا د حمل تر 10مه به ښوونځي، پوهنتونونه او نور ټول تحصیلي مراکز تړلي وي. کورنیو چارو وزارت وایي په هېواد کې د روان وضعیت په پام کې نیولو سره په داسې حال کې چې د افغانانو خپلمنځي خبرو لپاره تیاری نیول کېږي، خو تاوتریخوالی لکه چې تمه کېده د طالبان لخوا کم شوی نه دی. د کورنیو چارو وزارت چارسنبالی ټینګار کوي طالبان اوس د خپلې ادعا خلاف عمل کوي او امنیتي ځواکونه په دفاعي حالت کې دي.
د کورونا چې وزارت چرسمبالې وایي د تاریخوالي کمی اونۍ کې طالبانو تاریخوالي 15% کم کړی وو او د دې اونۍ لپاره تر سیدو وروسته لکه چې تمه و طالبانو د تاریخوالي کچه ټیټونه ساتله. طالبا دیگر مردم کشی و افغان کشی را بند میکنن و سبغه‌ای که برای جنگجویای خود میدادن که ما به ضد خارجی جهاد داریم او را هم از دست دادن. مسعود اندربی که څه هم د تاوتریخوالي کمی اونۍ کې د پولیسو تلفاتو په هکله څه ونه ویل، خو ټینګار یې وکړ چې د تېر کال په پرتله د پولیسو تلفات 11% کم شوي دي. در صورت کې طالبا به تعهدات خود و به کاهش خشونت ها ادامه نتن، ما طبعا برای مردم افغانستان و از مردم افغانستان دفاع میکنیم و برنامه‌های عملیاتی موثر را در دست میگیریم. مخکې د یو امریکایي جنرال هم ویلي و چې طالبانو تاوتریخوالي کچه لکه چې تمه کېده کمه کړې نه ده. په ورته وخت کې ولسمشر مڼۍ وایي د حکومت سولې مرکچي پلاوی بشپړ شوی او هر کله چې طالبان خبرو ته تیار شي د پلاوی د غړو ترکیب به اعلان کړي. د ولسمشر د وین مرستیاله وایي د مشورو په خاطر او دا چې پلاوی ټول منلی وي دې مسئلې لږ ډیر وخت اخیستی. طالبانو ته نږدې سرچینو ویلي د افغانانو د خپلمنځي خبرو لپاره د مرکشي پلاوي نه معرفي کول د سورې بهیر له ننګونو سره مخامخ کوي او دې بهیر ته دروند زیان رسوي. بلخوا د ملي شورا غړي د افغانانو خپلمنځي خبرو لپاره د مرکشي پلاوي نه معرفي کېدل د حکومت د خپلمنځیو اختلافاتو پایله ګڼي. د افغانانو خپلمنځي خبرې باید څلور ورځې مخکې ترسره شوی وای. حکومت وایي د سولې مرکچي پلاوی بشپړ شوی او هر کله چې طالبان د سولې خبرو ته تیار شي د پلاوی د غړو نمونه به ډاګیز کړي. دولت افغانستان هیئت مذاکره کننده را نهایی نموده است و هرگاه طالبان آماده مذاکرات مستقیم با دولت افغانستان شوند فهرست هی هیئت اعلان خواهد شد. پام دل که طالبانو پخوانی غړي وایي د افغان حکومت د مرکزي پلاوی د معرفي کېدل به د سولې بهیر له ننګونو سره مخامخ او زیان ورته ورسوي. طالبان فکر نه کوم چې دواړه هیئتونه دي هلته دوی قبول کړي چې هغه 15 ته یو وي 15 ته بل وي. طالبان وایي موږ به 15 خو نو موږ لږ یو بیا نو 15 څلوېښت دا بل مشکل دی. نو زه فکر کوم چې دا مشکلات تر اوسه پورې وجود لري نو کېدلی شي چې مذاکرات یې په تعلق کې ولویشي. ملي شورا کې ځینې باوري دي چې دې مسله کې ځان د حکومت دننه د خپلمنځي اختلافونو پایله ده. تا زمانی که یک اجماع سیاسی تفاهم داخلی به وجود نیایه این وضع موجود و تنش و تقابل که فعلا جریان داره این بسیار جدی آسیب میرسانه به پروسه صلح. حیات معرفی نمیکنن بعضی اعضا بالا حکومت بدون مشوری از یا حیات خود تکمیل کنه روان کنه باز هم میگن که همه شمولید ما اشتراک نکردیم. آخرین دور مشوره ها با سیاسیون جریان داره، با نهایی سازی آیت مسئولانه برخورد میکنیم تا آیت همه شمول و با ظرفیت از سوی جمهوری اسلامی افغانستان در مذاکرات اشتراک کنند. حکومت چه طالبان سره دوهیت د تماس نیولو په خاطر شپږ کسیز پلاوی لیږلی و په دې نه دی توانیدلی چې د ډلې سره اړیکه ونیسي. پلاوی بیرته کابل ته رارسېدلی دی. که طالبان غواړي چې بندیان د حکومت له بنده آزاد شي باید د ملي امنیت شورا کړنلاره ومني. د ولسمشر د امر له مخې نن باید د طالب زندانیانو د خلاصون لړۍ پیل شوې وای، خو ملي امنیت شورا وایي د طالب بندیانو د خلاصون مسئله له هغې کړنلارې سره غوټه ده چې دې شورا طالبانو ته وړاندې کړې ده. طالبانو ته نږدې سرچینو بیا ویلي د طالب بندیانو په خلاصون کې د ځنډ دلیل د حکومت لخوا د شرطونو ایښودل دي. د ولسمشر د فرمان له مخې ټاکل شوی وه چې د کپ څلرویشتمه د طالب بندیانو د خلاصون لړۍ پیل شوی وای، خو ملي امنیت شورا وایي د بندیانو خلاصون لړۍ د هغې کړندارې له مخې کېږي چې د سولې خبرو د پرمخ بیولو لپاره طالبانو ته وړاندې شوې ده. موږ د سولې بهیر پرمختګ لپاره طالبانو ته یوه کړندره وړاندیز کړې. طالبان باید د حل لارې پیدا کولو لپاره له موږ سره همکاري وکړي څو یې بندیان خوشې شي او د سولې په لټه کې وي. اوس توپ د طالبانو په میدان کې دی چې پرېکړې وکړي آیا غواړي د ستونزې د یوې برخې په توګه پاتې شي که د حل لارې یوه برخه وي. طالبان ته نږدې سرچینو ویلي چې د بندیانو خلاصون کې د ځنډ دلیل د حکومت لخوا د شرایطو کېښودل دي، کوم موارد چې د طالبانو په مزاج ښه نه دي لګېدلي. مخکې له دې ویل شوي و د بندیانو د خلاصون لړۍ به پړاویزه وي. شرایط وضع کرد که هر بندی و هر اسیر باید ضمانتی را تحریری نوشته کنند و او ضمانت در اختیار دولت قرار بدن که این شرایط در قطعنامه نبود. بنابرای طالبا با این مسئله و با این شیوه و با این شرایط و با این قیود زمانی رهایی بندیان را رد کرد. د کارپوهانو په باور حکومت د سوری بهیر کې د اوچت لاس لپاره غواړي د طالب بندیانو د خلاصون له مسئلې ډېره ګټه واخلي.
حالا حکومت افغانستان با بحث رهایی طالبا میخواهی مشروعیت به دست بیاره و همزمان طالبا را مجبور بسازد تا طالبا این واقعیت بپذیرند که حکومت افغانستان طرف اصلی است و بعدا مذاکرات مبتنی بر همین قاعده پیش بره. باور کیږي چې افغان حکومت د طالب بندیانو د خلاصون لپاره د طالبانو غوښتنه ونه مني، طالبان ممکن د امریکا له لارې په افغان دولت فشار راوړي. د خبرونو دوام په آریانا نیوز او آریانا کې ګورئ. په هیواد کې د اوبو د تنظیم مسله له ډېره وخته له کشالو سره مل ده. په دې حالت کې د نورم او سټنډرډ ادارې مسؤلین وایي د هیواد په ټولو بندرونو کې به د ساختماني او نفتي توکو د کیفیت د سنجش مرکزونه جوړ کړي. دوی وایي په روان مریض کال کې نږدې 15,000 تنه بې کیفیته توکي مسترد شوي دي. د ستاندرد ملي اداري مسؤلین وایي د ټول هیواد په کچه 1515 د مختلفو توکو ستاندردونه جوړ کړي او نږدې 30 نور ستاندردونه یې د اقتصاد عالي شورا ته د تایید لپاره استولي. د دې اداري مسؤلین وایي هڅه کوي چې د هیواد ټول بندرونو کې د ساختماني توکو د سنجش مراکز جوړ کړي. په بندرونو کې د ساختماني موادو د کیفیت د کنټرول طرزالعمل ترتیب او د هغه تایید د ستاندرد عالي شورا څخه مش په بنادرو کې ساختماني مواد لابراتوارونه درلوده، لکه دغه د استعمال لپاره مکم طرزالعمل نه درلوده. مخکې د ستاندردونو د تدوین او ترویج د طرزالعمل ترتیب د نړیوال سوداګریز سازمان WTO د تعهداتو په اساس د نورم او ستاندرد اداره وایي د روان کال له پیل نه تر اوسه یې 828,000 تنه توکي څیړلي چې له دې جملې یې 15,000 تنه د کیفیت د خرابوالي له امله بیرته مسترد کړي دي. د کیفیت د ملي بنسټ جوړول او هغه ته پرمختیا ورکول چې عبارت دی د ستاندردونو تدوین او ترویج، د مطابقت ارزونه چې هغه کې د لابراتواري ټیسټونه په مارکیټ کې د محصولاتو او خدماتو څخه نظارت او محصولاتو او سیستمونو ته کیفیت استقبال ورکول دي. د نورم او ستاندرد اداري مسؤلینو تر دې وړاندې ځینې دولتي ادارې د ستاندردونو په نه پاملرنې تورنې کړي دي. د اوبو د تنظیم ملي ادارې له یو شمېر خصوصي شرکتونو سره په 9 ولایتونو کې د 26 پروژو تړونونه لاسلیک کړي. د دې ادارې مسؤلین وایي په هیواد کې د اوبو مدیریت چارې له کاري لومړیتوبونو دي او په نږدې راتلونکي کې به د یو شمېر نورو کوچنیو بندونو جوړولو تړونونه هم لاسلیک کړي. اسلم حجاب یې له نورو جزئیات سره. د افغانستان د اوبو د تنظیم ملي ادارې مسؤلین وایي د هیواد په کچه د ځمکې لاندې اوبو کچه په ټیټېدو ده او دغه اداره به هڅه وکړي چې خلکو ته د اوبو رسونې بهیر پراخ کړي. د اوبو د تنظیم ادارې له ایجاد را په دې خوا د لومړي ځل لپاره د هیواد په 9 ولایتونو کې د 26 کوچنیو بندونو تړونونه لاسلیک شول. ځینو چک ډیمونو یا کوچنیو بندونو د قرارداد چې په 9 ولایتو کې هرات، بادغیس، پنجشیر، کابل، هلمند، پاریاب، غزنی، لوګر او فراه کې دي چې ټول ټال د دې پروژو 138 میلیونه افغانۍ 945,000 او 888 افغانۍ په ارزښت پروژې دي له لسو خصوصي شرکتونو سره په امضا باندې رسیږي. د ملي شورا یو شمېر غړي وایي افغانستان یو کرنیز هیواد دی او د اوبو مدیریت په برخه کې باید له جدیت څخه کار واخیستل شي. از شرکت هایی که این پروژه ها را تطبیق میکنند خواهش ما من حیث اخوارشان، من حیث نماینده ملت شریف و نجیب افغانستان ای است که با وجه احسنش کار بکنند تا ای که ملت ما از کارشان راضی باشه. په همدې حال کې قراردادي شرکتونو مسؤلین وایي چې د کوچنیو بندونو د تنظیم په برخه کې به خپلې چارې د قراردادونو مطابق مخته یوسي. د افغانستان له ملت سره تعهد کوو چې په خپل وخت او زمان سره او په کیفیت سره دا پروژې به موږ تطبیقوم. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي د کرنې او مالدارۍ په پراختیا کې د اوبو مدیریت خورا مهم رول لري او د اوبو د تنظیم اداره باید ورته جدي پاملرنه وکړي. اوس د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې. یو امریکایی ډالر 6 افغانۍ 15 پوله، یوه یورو 4 افغانۍ 40 پوله، د اماراتو یو درهم 40 افغانۍ 15 پوله.
زر ایرانی تومن 15 افغانۍ، زر پاکستانی کلدارې 400 واتی افغانۍ، او زر هندۍ کلدارې 1050 افغانۍ. دا هم څو سپورتي خبرونه. په هیواد کې د کووید 19 یا د کرونا ویروس د پراختیا له امله ټول ورزشي فعالیتونه ودرول شول. د افغانستان د بدني روزنې سپورټ ریاست او دغه راز د المپیک ملي کمیټې د یوه دریځ په څرګندولو سره نن د یوې ناستې په ترڅ کې پر ټولو ورزشي څانګو غږ وکړ چې د دویم امر تر ترلاسه کولو پورې دې په ټولو برخو کې ورزشي فعالیتونه او تمرینونه بند شي. د دغو ټولو پروګرامونو بندول په داسې حال کې مطرح کیږي چې مسؤلین په ولایتي سپورتي مسؤلینو هم غږ کوي چې د کووید 19 د پراختیا له مخنیوي دی دغه چاره دوی په ولایتونو کې هم عملي کړي. د افغانستان د مویتای غوره ورزشکار جواد آزاد وتوانېده چې په نړیوالو سیالیو کې چې په حرفي بڼه ترسره کېدې کمربند ترلاسه کړي. دغه ورزشکار په 6.5 کیلوګرامه وزن کې د هیواد په استازیتوب تیره شپه د مویتای په حرفي نړیوالو سیالیو کې د لوبې ډګر ته ووته چې په 5 راوندونو کې د سختو پایلو په ترلاسه کولو سره سیال ته ماتې ورکړه او په دې ډول یې د اتلولۍ کمربند خپل کړ. په آریانا نیوز کې د هوا د حالاتو اټکل آریانا کې د خبرونو پای. خبری پروگرام تر لږ ځنډ وروسته بیا هم په آریانا نیوز کې د